روحاني او مادیاتي دنیا بالکل د یو بل نه بدلی دي کنه دغه د روحاني دنیا خبرې دي دا چې تاسو کوم د خدای احساس دی د بیگ بین تاسو پوهیږئ د هغې شکل چا نه دی لیدلی د هغې شکل نه دی محدود شوی نو څنګه چې کائنات جوړ شو د هغه خپل وجود نشته یو تصور دی نو دا ټولې خبرې قرآن کې شته خو اورېږه غني چې وایي خلک هم وایي چې یې تو زه دې هم منم چې یې تو خو جهان دې داسې پروت دی لکه بې مالکه کور د غني خان دغه چې دی که نه فلسفه هغه محدود ده زما په سوچ باندې هغه یو تصور که پیش کوي که نه هغه تصور محدود کوي بیا ته حسن او حسن ته یې پوه نه شوې نو دا دی کې محدود کړي حالانکه د خدای ذات چې کوم موږ منو هغه په تصور کې نشي کېدی لامحدود دی لامحدود دی دا به هغه دغه کې حمد کې لیکلی خدایه ذات دې عجیبه غونته اسرار دی خدایه ذات دې عجیبه غونته اسرار دی ذات دې عجیبه غونته اسرار دی لامحدود دی عقل فکر ته لاچار دی لامحدود دی عقل فکر ته لاچار دی په محدود د لامحدود صفت محال دی په محدود د لامحدود صفت محال دی خدایا ستا علم ده ستا علم خدای ستا علم له ستا علم پکار دی واه ډېر زبردست موږ نشو کولی دا موږ نشو کولی بیا ما ته قرآن کې راغلی دی اما هغه کتاب کې دا لیکلي هغه الله نور السماوات والارض نو چې کله هغه په کوه نور کې موسی علیه السلام ته آواز وکړو چې زه ته عرب یم نو بیا څوک نه پوهېږي دا د رب څنګه دی بالکل دا ګرانه غونډه دلته یو ډېر کریټیکل دغه دی پوینټ دی ما په خپل ذهن کې ځان له خدای یو تصور جوړ کړی دی یو زمیندار ځان له خپل تصور جوړ کړی دی یو تعلیم یافته خپل تصور جوړ کړی دی عالمان چې د خدای تصور جوړوي نو د هغې باره کې تاسو څه وایئ چې لکه مونږ د خدای تصور تاسو خو دا صفا کړه په دې شعرونو کې چې د خدای علم له د خدای علم پکار دی نه هغه هم دی خو هغه مې ویلی دی چې د هغه علم باندې هغه پوهېږي بالکل خو بیا هغه وسیله مې هم ښولې ده انبیاو دي دنیا ته خبر راوړو انبیاو د دنیا ته خبر راوړو خو هغې ته خو هم تا کړی اظهار دی خو هغې ته هم تا کړی اظهار دی هغې خپل کریشن نه دی او تا ورله څومره اختیار ورکړی دی دا هغې کې ما ویلي دي چې بې ستا نه بې تاسو نه پېژني چې ته نه غواړې چې ته ورله وس نه ورکوې دې په یو څو شعره نور هم ما لیکلي وو نو هغې کې ما دا لیکلي وو چې یاره دا هغې ته هم تا تصور ورکړی دی بالکل نو بیا په هغې باندې به بیا هغې به تا باندې پوهېږي لکه دا د خدای ورکړي دي چې چاله دا پوهه ورکړي چې د خدای پیژنګلو وکړی شي او هغه هم چې څومره خدای غواړي هغه نه غواړي نو بیا نشته دا قرآن نه دی چې دی دومره د علم ډک دی او د پرزې یوې دغه چې دې ته بیا عقل هم نه رسي هغه دغه ما چې تا کتاب راغلی وحدت الوجود هغه دغه چې کوم کتاب لیکلی دی دا هوښیار باچا نو هغې خو بیا بل خوا تللی دي هغه خو د تصوف والا هغې خو بل طرف ته بیا تللی هغې خو وایي چې هغه شو او هغه خدای شو او خدای هغه شو هغې خو په دې مخلوق کې مزغم کي نقشبند والا
نو نقشبند ویل وایي چې نه هم د هغه تجلی ها شته په دې مخلوق کې ها هغه په ذات خود نه دغه نه دی دغه نه دی دا هوښیار باچا ذکر تاسو دوه درې ځله وکړو ها تاسو هوښیار باچا او خټک سیوی ورځ زموږ حجرې ته راغلی ها او خټک بابا سره چې هوښیار باچا میلاو شو نو دواړو ژړلو یو بل له غاړې ورکړې وي ها. د دې څه رشته وه اوس زه په دې نه پوهېږم هم. اجمل خټک بعضې خلک څه بل څه هم ګڼي او عام خلک د دې نه دی خبر بالکل چې یو شاعر یې ګڼي او بالکل او هغوی هغه دی هغه فناف الله کې هم ګڼي ها چې دا روک شوی و ها چې دا روک شوی و او نو دا باندې به هغه پوهېږي هم. او باقي هغه خو دغه مرید دی حمزه بابا ها هوښیار باچا هوښیار باچا ها هغه خو د هغه مرید دی ها او اوس د هغه خلیفه دی ها حمزه بابا د پیر ستار ها عبدالستار شاه باچا د هغه مرید دی بالکل او هغه چې کوم دی نو بیا هوښیار باچا چې دی نو د حمزه حمزه بابا بابا خلیفه دی ها نو بیا د ده مریدان دي ها د هوښیار باچا ها نو زه تلم دغه دیرې ته ها نو زه هغه ته ناست وم هم. نو د هغه مریدان راځي او ها د هغه په دې خپو داسې سر ږدي ها د روژې په 21مه ورځ باندې ها دې هلته پر اوس کوي ها هوښیار باچا ها ښه باچي چې پلی پکې غږېږي ها او دغه پکې کېږي ها